د جنوري په یو لسمه نیټه به د هند او افغانستان ترمنځ په لومړي ځل د دریو شلو اوریزو سیالیو لړۍ پیل شي. دواړو هیوادونو د سیالیو لپاره د خپلو لوبغاړو نوملړ اعلان کړی دی. دا لوبې د افغانستان لپاره څه ارزښت لري او څه تمې ترې کیدی شي، په همدې اړه د بحث لپاره د کرکټ شنونکی احمد فرهاد فدایي پر سکایپ راسره دی. فدایي صاحب، ستړي مشی، په خیر راغلی. د افغان لوبغاړو نوملړ مو خوښ شو، همداسې صحیح ده؟ سلامونه اریوزر صاحب، تاسو ته، تاسو درنو همکارانو او ټولو درنو لیدونکو او اوریدونکو ته، سسی دی زما په اند دغه ښه ده او کوشش به همدغه ایسي د راتلونکي نړیوال جام لپاره سپه جون میاشت کې ده افغانستان خپله هغه لوبډله ځینې وټاکلی سي او هیله به دا ایسي الله دې وکړي چې په هند کې موږ ښه لوبې وکړی شو. فدایي صاحب، له احتیاط نه مو کار واخیسته، د لوبډلې نوملړ په باره کې مو څه ونه ویلې؟ دسه د موږ لوبغاړي په ټوله کې بد لوبغاړي پکې نسته، چې بیخي زیاتې نیوکه په موږ تاسو وکړی شو. یو ستونزه چې په رسنیو کې تاسو ورته اشاره ونه کړه، خو غواړی به اشاره وکړئ چې د موږ اوپننګ پلیئر څنګه ده، یعنی د موږ د پیلیز لوبغاړي چې رقم دی رحمان الله ګربز، ماشاءالله ښه فارم کې ده. لومبي زر لپاره د امارات په مقابل په سیریز کې د خپله لومبنۍ سلیزه ووهله، نو د ده فارم د موږ لپاره ښه زیړی ده. وصلاح حضرت الله سازی موقع ډېره ورته ورکړل شوې ده. په ټي ټن کې چې جدا فرانچایز لوبې دي، د ده فارم ښه وو. په تېره لو تېر سیریز کې چې د امارات په مقابل کې وه، ډېرې زیاتې منډې ونه شوې کړلی، خو دوه دفعې د درسو نه ډېرې منډې وکړلې. زما خپل شخصي نظر دا ده چې نړیوال جام راتلونکی ده، موږ دومره ډېر وخت نه لرو چې زیات تغییرات په لوبډله کې وزغملی شو او باید ډله وټاکلی شو. فدایي صاحب، وایي راشد خان ملا خوږیږي او په لوبو کې نشته، نشتونې څومره د افغانستان په لوبډلې باندې تاثیر کولی شي، اغېزه به ولري؟ راشد خان خو د نړۍ په کچه باندې پیژندلی سوی یو ستوری ده، او افغانستان په لوبډله کې هم همیشه خپل اغیز ښودلی او ثابت کړی ده. ښه خبره دا ده چې د جراحي عملیت وروسته مخ پر رغېدو ده، خو ډاکټرانو ورته ځانګړې موده ټاکلې ده چې دی باید استراحت وکړي او دم وکړي. خو په ضمن د دې کې بیا هم دی د لوبډلې سره یو ځای د امارات په مقابل په سیریز کې دی، هلته ورسره وو. د هند په مقابل په سیریز کې هم دی ورسره ده. ښه خبره دا ده چې نور لوبغاړي هم را مختصوي دي، او کرکټ دی یو لوبغاړي لوب نه ده، تنه یو لوبغاړي تاته لوب نه سي ګټلای، کرکټ ټیم لوب ده. او دغه د ټیم لوبې کارکردګي موږ د نړیوال جام په سیالیو کې چې 2023 زیږدیز کال کې وسولې اوم لیدلې، چې د یو ټیم په صفت باندې موږ غټ لوبډلې مات کړلې. نو ان شاء الله هیله دا ده چې د راشد راتګ بیرته ټیم ته قوت وروبخي، خو د غې نه علاوه موږ سره پیاوړي لوبغاړي په داخل د ټیم کې شته، چې هر یو په خپل ځان سره کولای شي چې افغانستان لپاره بریا وینه. خطا چې د افغانستان د ټیم د تکړوالی بیادونه وکړه، د هند لوبغاړو نوملړ څنګه ده؟ روهیت شرما هم راغلی ده او ویرات کوهلی هم پکې شامل ده. ډیر قوي لوبغاړی دي. دا د سی ویرات کوهلی د انګلستان په مقابل کې سکله د نړیوال جام شلوریزو سیالیو کې غلو بدلی، بیا په شلوریزو سیالیو کې نه غلو بدلی، یعنی د 2022 کال څخه وروسته بیرته د شلوریزو لوبو ته راځي. په دې باندې د هند پر سره خبرې کیږي چې آیا دا ضرورت ده چې روهیت شرما او ویرات کوهلی په لوبډل کې، یا باید ځینې نور ځوانانو ته برخه ورکړل شي چې ځوان لوبغاړي راشي، مثلا تلک ورما ده یا جیسوال ده یا نور لوبغاړي دي چې هند یې آیا را مخته کې کنه کې. خو په ټوله کې د سیخکاری سه هند مصمم دی لپاره داسې بس همدغه لوبغاړي چې د افغانستان مقابل په سیریز کې دوی را معرفي کړي دي، دوی همدغه راتلونکي څو میاشتو لپاره چمتو کی او خپلې لوبډلې لپاره داسې یو څه تیار کی چې هماغه لوبغاړي چې دوی انتخاب کړي دي ځینې لوبغاړي بیا د نړیوال جام په سیالیو کې ولوبېږي. ډېره قوي لوبډله ټاکلې ده د افغانستان لپاره. دا لومړی ځل دی چې د دوو هیوادونو د هند او د افغانستان ترمنځ د دغه یو درې شلوریزو لوب یو ټورنمنټ برابرېږي. څه فکر کوي، ولې دومره وځندې د افغانستان ټیم ورته برابر نه و، که هند نه غوښتل دا ولې دومره وروسته داسې یو لوبه برابره شو؟ متاسفانه یو حقیقت دغه ده چې د کرکټ په سیالیو کې که تاسو غواړئ چې ب
بل لوبډل سره لوبي وکي نو یو ارخ مالی ارهم ده یعنی بل لوبډه واړی سد سی ټیم سره لوبي وکي چې دغه دوی زیات میډیا رائټس لاس تراوړي خپل ویورز ډیر کی نو چې څومره یو کرکټ لوبډاله د نړۍ په کچه باندې زیات خوښسي نور لوبډالي غو سره ډیر لوبي کول غواړي سی وکي نو داسې اوس افغانستان د نړیوال جام په سیالۍ کې 2023 کال کې پایته ورسېد هي سیالۍ وکړلې د نړۍ په کچه باندې ټوله نړۍ د افغانستان لوبډاله خوښوي دا ښه زیړی ده او چې څومره نورې لوبډلې دا اطمینان لاسته راوړی سي چې اوس موږ اوس د افغانستان سره په لوبو کې ویورشپ ډیریږي نو بیا به افغانستان لپاره لوبې ډیریږي نو داسې لرې لکه ناوخته هم افغانستان هند سره داسې یو سیریز په لار اچولی ده زه فکر کوم چې بیا هم ښه زیړی ده او د افغانستان کرکټ انشاءالله د مخ پر ودې او د لا پیاوړي کېدلو یو ښه خبر ده څه فکر کوئ چې دا به د راتلونکي نړیوال جام دپاره چې ترسره کیږي شل ورځ نړیوال جام به ترسره کیږي د افغانستان دپاره دا ډول لوبې او په ځانګړې همدغه لوبې څومره ارزښتناکې دي ګورئ چې څومره ډېرې لوبې تاسو د نړیوال جام د سیالیو نه مخکې د خپلې لوبډلې لپاره برابرولی شئ هغومره تاسو لوبډله پیاوړې راوځي هغومره تاسو کولی شئ چې د خپل د لوبډلې ترکیب باندې نور هم کار وکئ او د هغې څخه هغه یو بهترین یولس لوبغاړي انتخاب کړی شئ ښه مثال یې بیا هم د نړیوال جام ده مثلا د لوبغاړو ځانګړی پوزیشن پکې تاسو معلومولی شئ او بیا هند غوندې یو پیاوړې لوبډله تاسو ورسره لوبې وکړی شئ د شل ورځو نړیوال جام متلولی هم ګټلې ده د افغانستان لپاره ډېر زیات اغېزناک ده او ګټلې لري فدای سبې وبلې موضوع ته راشم د افغانستان د کرکټ بورډ او د کرکټ لوبغاړي ډېر مهم دي د افغانان لپاره دوی یو پریکړه وکړه او درې لوبغاړو باندې بندیزونه ولګول بیا بیرته د پریکړه واخیستله چې د دې پریکړې په کولو او بیرته اخیستلو سره دواړه طرفونه اغېزمن شول دغه وروسته پریکړه د کرکټ بورډ چې دوی نه دغه بندیزونه لري کړل دا څنګه ارزوي تاسو دې باندې موږ مخکې هم خبرې کړې ولې خبر دا ولې چې داسې یو موضوع رسنیو ته نه راوتلې او د لوبغاړو او د ادارې ترمنځ یو جوړجاړی سوی ځکه چې ما ویلي دي چې لوبغاړي او اداره دواړه د یو بل لپاره لازم او ملزوم دي خو شاید هم اداره ډیره زیاته مجبوره شوي چې لوبغاړو باندې بندیز لګولې یو مشکل دا ده چې د نړۍ په کچه باندې فرانچایز لیګونه بیخي ډیر شوي دي او د ډیرو فرانچایز لیګونو معنا دا ده چې ډیر لوبغاړي به ورته علاقه ښیي چې پکې ولوبېږي د افغانستان لوبغاړي ښه ډیمانډ لري د نړۍ په کچه باندې لوبغاړي په ښه پیسو باندې اخیستل کیږي نو د تړون نه امضا کول د کرکټ بورډ سره په دې معنا ده چې دوی تر کوم مکلفیت لاندې نه دي او که زړه یې څه کولی شي لوبې وکړي او که زړه یې نه به کوي نو کرکټ بورډ ادارې ځینې دا غوښتل چې نه تاسو باید د افغانستان کرکټ بورډ ادارې سره خپل تړون امضا کړئ او سکله هم لوبډله ضرورتي باید راسه ډیره مننه د کرکټ شنونکو احمد فرهاد فدای کور مودن چې په خبرونه کې هم برخه واخیست ډیره مننه